دلو یو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت خره غلاست. نن پنجشنبه د مرغومی 15 او د جنوري 15 په پایل کې هم د مهمو خبرونو سرټک له چینایي شرکت سره د آمو سیند د نفتي حوزې د تړون لاسلیک کیدل. د کانونو او پټرولیم وزارت د چین د نفتو ملي شرکت سره د آمو سیند حوزې د نفتو د رایستلو تړون لاسلیک کړ. قراردادي شرکت څخه مو غوښتنه دا ده چې د قشقرې له څاګانو څخه د نفتو د استخراج چارې د نړیوالو معیارونو سره سم پرمخ بوځي. د افغانستان په اړه د امنیت شورا د ناستې ترسره کیدو احتمال ټاکل شوی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا راتلونکې اونۍ په افغانستان کې کار ته د ښځو نه پرېښودو په تړاو غونډه وکړي. برگزاری یکی نشست ها میتونه امید بخش باشه برای بهبود وضعیت زنان افغانستان. منوط بر اینکه نتایج یکی نشست ها منتج شود به تامین حقوق زنان افغانستان. در ټول شمول حکومت جوړېدو په اړه د اسلامي امارت ژمنه. مسؤلین وایي اسلامي امارت هڅه کوي په حکومت کې د هر قوم او سیمې متخصصو او ژمنو شخصیتونو ته ځای ورکړي. په دې هڅه کې د جنور هم د هر قوم او هر سیمې سره تړنې هغه کسان چې متخصص دي په کار پوهېږي او افغانستان ته ژمن دي په همت کې په امارت کې راګرد دي. په هیواد کې د نیمه کاره پروژو له بندېدو د نړیوال بانک اندېښنې. نړیوال بانک ویلي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې د دغه بانک 9 پروژې بندې شوي دي. او د پاکستان مشرانو ته د پاکستاني طالبانو د تحریک خبرداری. د پاکستاني طالبانو تحریک ته دغه هیواد مشرانو له ډلې بلاول بوټو او شهباز شریف په مرګ واخلي دي. ښه راغلاست. محمد نسیم مستانک صایم. د کانونو او پټرولیم وزارت د چین د نفتو له ملي شرکت سره د آمو سیند حوزې د نفتو د رایستلو تړون لاسلیک کړ. د کانونو او پټرولیم وزارت وایي چې دغه تړون د 15 کلونو لپاره دی او په لومړیو 3 کلونو کې به دغه شرکت د سپړنې په برخه کې 450 میلیونه ډالره پانګونه وکړي. د یاد وزارت د شمیرو له مخې دمګړۍ د آمو سیند له حوزې څخه په ورځ کې نږدې 200 ټونه نفت رایستل کیږي. د آمو سیند نفتي حوزې د نفتو د استخراج تړون د سرپرست حکومت د چارواکو په حضور سره د چین له سفیر سره لاسلیک شو. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال وایي د قشقري بلاک د نفتو استخراج باید پر نړیوالو معیارونو برابر ترسره شي. ملا عبدالغني برادر له کانونو او پټرولیم وزارت هم وغوښتل چې د استخراج بهیر د ښه عملي کیدو لپاره د چین د نفت د ملي شرکت پر کړنو څارنه ولري. قراردادي شرکت څخه مو غوښتنه دا ده چې د قشقرې له څاګانو څخه د نفتو د استخراج چارې د نړیوالو معیارونو سره سم پر مخ بوځي. همدارنګه له قراردادي شرکت څخه غواړو چې د سرپل ولایت خلکو ته د اجتماعي خدماتو په وړاندې کولو کې پوره اخلاص وکړي. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست وایي په دې پروګرام سره به شاوخوا 3000 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. شهاب الدین دلاور زیاتوي د تړون له مخې استخراج شوي نفت به په کور دننه پروسس شي. د ما یقین دی انشاءالله چې موږ او تاسې به په 3-4 کلو کې بالکل خود کفا یو او د موږ او تاسې خپل تیل خو به بس وي، نورو ته به انشاءالله صادروو. بل لوري په کابل کې د چین سفیر وایي د دغې پروژې د بریالي کیدو لپاره دوه اړخیزو همکاریو ته اړتیا ده. دواړه لوري باید له نږدې همکاري ولري څو دغه پروژه د چین او افغانستان د همکاریو پر یوې بریالۍ الګو بدله شي. دغه کار به په افغانستان کې د پانګونې لپاره باور جوړونه هم وکړي. نزدیک به 2 میلیارد بشکه مواد نفتی در کشور ذخایر نفتی ما هست و همچنان ما سالانه 2.5 تا 3 میلیون تن مصرفی کشور هست. از طرف هم نیازهای کشور مرفوع میشه و هم درآمدهای اقتصادی خوبی را به همراه خواهد داشت. یولس کاله مخکې هم د آمو سیند د نفتي حوزې د نفتو د استخراج تړون له همدې شرکت سره لاسلیک شوی و، خو د کمکارۍ له امله بیرته فسخه شو. خو اوس بیا ځلي دغه پروژه د چین د نفتو ملي شرکت ته ورکړ شوه.
ټاکل شوی د ملګرو ملتونو امنیت شورا راتلونکې اونۍ په افغانستان کې کار ته د ښځو د نه پرېښودو په تړاو غونډه وکړي. رویټرز خبري سرچینې لیکلي چې دغه غونډه به د جاپان او متحده عرب امارات په غوښتنه د تړلو دروازو تر شا ترسره شي. په ورته مهال د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې واشنګټن په افغانستان کې د ښځو د حقونو تامین ته ژمن دی او ملاتړ یې کوي. د متحده عربي اماراتو او جاپان په غوښتنه به د ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې په غیر دولتي بنسټونو کې د ښځو د کار د ځنډېدو په تړاو د تړلو دروازو تر شا یوه غونډه جوړه کړي. متحده عربي امارات او جاپان د طالبانو وروستیو پریکړو ته په کتو او پر بشري وضعیت یې د اغېز په تړاو د جنورۍ په 14مه د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یوې خصوصي غونډې د جوړېدو غوښتنه وکړه. د دې سره سم د امریکا بهرنیو چارو وزیر د نړۍ د ښځو د اقتصادي امنیت په تړاو په جوړه شوې غونډه کې وویل واشنګټن له افغان ښځو ملاتړ کوي. موږ ژمن یو چې د افغانستان په ګډون په هر ځای کې چې د ښځو حقوق وګواښل شي دفاع وکړو، ځکه په خواشنۍ سره چې موږ د دغه وضعیت د لا خرابېدو شاهدان یو. د چارو یو شمېر شنونکي د نجونو د زده کړو او د ښځو د کار په تړاو د دغه ډول غونډو جوړېدل اغېزناک ګڼي. برگزاری یک چین نشست ها میتونه امید بخش باشه برای بهبود وضعیت زنان افغانستان. منوط بر اینکه نتایج یک چین نشست ها منتج شود به تامین حقوق زنان افغانستان و گام های عملی چون ختم ممنوعیت حق آموزش، کار و تحصیل و رعایت تمامی حقوق ابتدایی و اساسی زنان افغانستان. په غیر دولتی بنسټونو کې د ښځو د کار ځنډول او ګڼ غبرګونونه راپارولې دي. اسلامي امارت لا تر اوسه په دې تړاو څه پریکړه نه ده کړې. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د یونما له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي چې اسلامي امارت ټول شموله حکومت ته ژمن دی. مولوي عبدالکبیر وایي اسلامي امارت هڅه کوي چې په حکومت کې د هر قوم او سیمې متخصصو او ژمنو شخصیتونو ته ځای ورکړي. بل لور ته په دې ناسته کې د یونما سیاسي مرستیال وایي چې د ښځو د کار په اړه د سرپرست حکومت وروستي فرمانونه به د نړیوالې ټولنې پر مرستو ناوړه اغېز وکړي. عمران دانش رپورټ راکوي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د یونا مال سیاسي مرستیال مارکس پوت زل سره د ټول شموله حکومت د نجونو د کار او زده کړو او د بشري مرستو په اړه خبرې کړې دي. د ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال د رسنیو دفتر وایي چې مولوي عبدالکبیر د ټول شموله حکومت د جوړولو لپاره د اسلامي امارت د ژمنې په اړه ډاډ ورکړی دی. په دې هڅه کې دي چې نور هم د هر قام او هر سیمې سره تړلي هغه کسان چې متخصص دي په کار پوهېږي او افغانستان ته ژمن دي په همت کې په عمارت کې راګډ کړي. په دې کتنه کې مارکس پوت زل ویلي چې له افغانانو سره د ملګرو ملتونو بشري مرستې دوام لري، خو یوناما په افغانستان کې د ښځو د تعلیم او کار په اړه له اوسني وضعیت څخه راضي نه ده. بلخوا د قانون او پټرولیم وزیر ډاډ ورکوي چې د نجونو د کار او زده کړو ستونزه به هواره کړي. د علم خو چې علما کوم انداز د علم پیژني بل څوک نه پیژني. خبره د امر انساني سوې ده او موږ به انتظار کوو چې انشاءالله داسې یو هغه وشي چې ټول مشکلات به حل کیږي که خدای پاک ول. یو شمیر سیاسي کارپوهان په دې باور دي چې په هیواد کې د ښځو پر کار او زده کړو بندیز به د هیواد پر وضعیت ناوړه اغېز وکړي. بستماندن مکاتب، دانشگاه و ممنوعیت کار طبقه اوناست در افغانستان اثرات منفی در حال و در آینده خواهد داشت، اثراتی که جبران پذیر نخواهد بود. حق تحصیل و حق کار در چارچوب شریعت مشخص برای هر طبقه از جامعه، خصوصا طبقه نسوان، و امارت اسلامی انشاءالله باید کوشش بکنه که هرچه زودتر این بستر رو مهیا بکنه. کابو دوه اونۍ کېږي چې په غیر دولتي موسسو کې د ښځو کارونه ځنډېدلي او د سرپرست حکومت د دې پریکړې په غبرګون کې یو شمېر مرستندویه بنسټونو په افغانستان کې خپل فعالیتونه درولي دي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر وایي د هیڅکله نه دي ویلي چې اسلام آباد د افغانستان پر خاوره برید کوي، بلکې کوم هیواد چې د پاکستان ګټې له خطر سره مخ کړي جګړه به ورسره وکړي. دغه پاکستانی چارواکی په یوه خبري کنفرانس کې زیاتوي چې د پاکستان د ملي امنیت شورا د پریکړې له مخې باید په افغانستان کې د طالبانو له حکومت سره خبرې وشي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې اسلامي امارت د دغې ستونزې د حل لپاره خبرو اترو ته چمتو دی او چاته د برید اجازه نه ورکوي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر په دې خبري غونډه کې د خپلې وروستۍ وینا په اړه وویل چې هغه هیڅکله هم داسې نه دي ویلي چې اسلام آباد د افغانستان پر خاورې برید کوي، بلکې ویلي دي چې
هر هغه هیواد چې د پاکستان ګټې له ګواښ سره مخ کړي ورسره به وجنګیږي. نوموړي د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ستونزو د حل په موخه له سرپرست حکومت سره پر خبرو ټینګار کړی دی. ما په خپل وینا کې نه دی ویلي چې غواړو پر افغانستان او یا هم په هغه هیواد کې پر چا برید وکړو، خو د نړیوالو قوانینو له مخې که ترهګر حضور ولري او داسې خبرداری هم ورکړي چې پر یو ځای به برید وکړي، نو موږ کولی شو چې په هر ځای کې یې پر وړاندې ودرېږو. خو د ملي دفاع وزارت ویاند وایي اسلامي امارت د ستونزو د حل لپاره خبرو ته چمتو دی. هر آن چیزی که بالاخره خلاف اصول دیپلماتیک باشه، خلاف اصول بین المللی باشه، ما آماده دفاع از کشور خود می باشیم. باز به تمام دنیا هم ایره اعلان میکنیم که افغان ها در رابطه با دفاع از کشور خودشان تجربه خیلی خوب دارن، اما جنگ به نفع هیچ طرف نیست. د سرسم د چاروزی نشانون که پرده باور دی چه د پاکستانی چارواکو غیر مسئولانه څرګندونه به د کابل او اسلام آباد ترمنځ پر اړیکو بد اغیز وکړي. که پاکستان غواړي له افغانستان سره نیکې اړیکې ولري، دا ورته لازمه ده چې په خپلو سیاستونو کې کتنه وکوي. پاکستانیان متوجه شوند که این حمله تبعات بسیار سنگین و جبران ناپذیر به جانب پاکستان هم داره، از او خاطر عقب نشینی کردن و این به نفع دو طرف است. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر وروستیو څرګندونو د سرپرست حکومت او ځینو افغان سیاستوالو تند غبرګون راپارولی و. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ویلي وو چې د نړیوالو قوانینو له مخې اسلام آباد د حق لري چې د افغانستان په خاوره کې هم د پاکستان د طالبانو تحریک پر پټنځایونو برید وکړي. د ننګرهار د چین ولسوالۍ مامندرې سیمې هغه کورونه چې نږدې شپږ کاله وړاندې د بمونو مور په غورځولو سره ویجاړ شوي لا هم نه دي رغول شوي. ځایي خلک وایي د سرپنا نشتون له امله لا هم په کرایي او یا د خپلوانو په کورونو کې اوسیږي او د خپلو کورونو د رغولو وس نه لري. دوی له اسلامي امارته د خپلو کورونو د رغولو او د پراختیایي پروژو د پلي کېدو غوښتنه کوي. برکت الله حسان رپورټ راکوي. نږدې شپږ کاله وړاندې د ننګرهار اچین ولسوالۍ مامندرې په همدې سیمه کې تر ټولو لوی بم د بمونو مور وکارول شوه چې شاوخوا دېرش کورونه یې له بېخه ونړول او نږدې کورونه هم ورسره زیانمن شوي. له نیمې لسیزې تېرېدو وروسته لا هم دا کورونه هماغه شان کنډو کاپر پراته دي. ځایي اوسیدونکي وایي دوی د بیا رغونې وس نه لري او اړوند ادارو یې لاسنیوی نه دی کړی. دلته چې دا بمو مور ولوېدا تقریبا دېرش کورونه وران شوي دي او خوښه کې چې نور کورونه دي هغه هم خراب شوي دي. ورسره یو نیم کور راغلی دی پوه شو، نورو کورو دا وسه نشته چې دا کوټې جوړې ګانې دا یو نیم کور نه تاسو وینئ کور یې نشته خو خیمې والې پوه شي نټا ټوله نه پراتی خپله دی وی ډکی نه دې سیمې ته ورغځېدلی سړک خام او د ولسوالۍ یوازینی روغتیایي مرکز ترې نږدې اته کیلومتره لرې دی. ځایي اوسیدونکي وایي د نږدې شپږو کلونو په تیریدو پرې لا هم د غورځول شوي ستر بم اغیزې شته او ځینې ناروغیو یې انسانان، حیوانات او حتی کرنیز فصلونه اغیزمن کړي دي. پول مرض تېر ووته دا بمو مور ګزار کړه، یو پټ د پټو کمخ کې وکړ، دغه مې وجات هم کمخ کې وکړ، را بوټی ونیسي بیرته یې را ګزار کړه. انساني امراض دا بې کچې په داسې شکل سره چې سر شا حتی لیدلي نه وو راغلي دي. د پوستکي مریستیاګانې، د زنګنونو د خوږو مریستیاګانې، د زړه مریستیاګانې، یعنی بې شماره مریستیاګانې چې په دې باندې مونږ یو عریضه ملل متحد ته هم کړې وه، جنیوا ته هم رسولې وه او ډېر زیات تاوانونه یې مونږ ته رسولي دي. اخوا مسؤلین په جګړه ځپلو سیمو کې د بیا رغونې په برخه کې د یو شمېر پروژو د پلي کېدا ژمنه کوي. مونږ غواړو چې د خپلو ولسونو ته د همکارو موسساتو د لارې او هم د خپلې بودیجې د لارې ورته خدمت وکړو. اچین، سپینغر، هسکه مینه، درو بابا، نازیان او د خوږیانو دریګونی ولسوالۍ هغه سیمې دي چې د تیرو جګړو پر مهال پکې سلګونه کورونه او عامه تاسیسات ویجاړ شوي خو ډېر کمې بیرته رغول شوي دي. یو شمېر هیوادوال چې د قصبې د بلاکونو په ځمکتل کې ژوند کوي وایي چې د ملي پراختیا شرکت اوس ورڅخه د کرایې د ورکړې غوښتنه کوي. دوی وایي چې د کرایې د ورکړې توان نه لري او له کلونو راهیسې په دې ځای کې پرته له کرایې ژوند کړی دی. خو د ملي پراختیا شرکت مسؤلین وایي چې دغه اداره د خپلو پراختیایي پروژو د عملي کولو لپاره له خپلو جایدادونو د کرایو راټولولو ته اړتیا لري. عبدالحی د خپل ژوند څه باندې یو کاله د قصبې بلاکونو په دې ځمکتلي کې تیر کړي دي. دغه پنځه اویا کلن سپینګیری وایي دمګړۍ له ډېر بد اقتصادي وضعیت سره مخ دی او په وینا یې په ډېرې سختۍ سره
خپل کورنۍ ته یو مړی ډوډۍ پیدا کوي. زما رقابت پیش کرد که برای مردم به زور خودشیسته و دیانه پیسه نمیته و دیتو نمیکره. ما چی زور داریم؟ ما غریب مردم هستیم. این را غصب نکردیم، چیزی نکردیم، به زور خود نگرفتیم. اینجا ما چهار سواشتیم که پرده ما شود. دوی چې په دې کوچنیو کوټو کې شپې او ورځې تېروي وایي په دې ځای کې د ژوند امکانات بیخي کم دي او په وینا یې نه ښایي اسلامي عمارت دوی کرایه ورکړې ته اړ کړي. یک سال یک نیم سال شد ما برق نداریم، د نیمې چې زندګي میکنیم. من سره اوس دا هغه د ایزر مقبت و رئیست هغه کړی ده چې د کوټې په سر باندې 500 روپۍ راکوي. موږ وسه نه لرو چې ورکړو. هغه څه چې مور مه کشه بر ما سرپناه بده. ما هم کدام علاقه مندی ندانیم که در این قسم جای زندگی کنیم. در ملی پراختیا شرکت وی دغه مکتلی د دغه شرکت ملکیتونه دی او په وینا یې دغه شرکت د خپلو پراختیایي پروګرامونو د عملي کولو لپاره پیسو ته اړتیا لري. عواید خود اداره اینجا رو به تنزیل است که بنان تصمیم برمی شده که اداره تصمیم برمی گرفته که اینا اول باقیداری ها اینا خودان تصفیه کنن و یا چندین بار حاضر شدن که ما کرایه میتیم از این به بعد. در ملی پراختیا شرکت معلومات لمخی در قصبه بلاکونو پا زمکتلو که یو سلو و سلوه کوتی دی او دمگری حق کورنی چه پا در کوتو که جوند که وی در کرایه لعرخه شاوخ و میلون افغانی پورولی دی. اقتصادی خبرونو ته خیر اغلاست. نړیوال بانک په خپل نوی راپورټ کې ویلي چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې د دغه بانک 9 پروژې بندې شوي دي. یاد بانک د دغو پروژو ارزښت له 4.5 میلیارد ډالرو زیات بللی دی. په ورته مهال اقتصاد وزارت وایي چې هیوادوالو ته د کاري زمینې برابرولو لپاره اړتیا ده چې نړیوال بانک او نور بنسټونه خپلې نیمه کاره پروژې بشپړې کړي. نړیوال بانک په خپل تازه راپور کې ویلي په داسې حال کې چې افغانستان تر ډیره پر بهرنیو مرستو تکیه دی، خو د 2020 کال له اګست میاشتې راوروسته له دغه هیواد سره کیدونکې مرستې یودمی بندې شوې. راپور کاږي له افغانستان سره د نړیوالو مرستو په بندېدو سره د دغه هیواد اقتصاد او په ځانګړې توګه د ښوونې او روزنې او همداراز روغتیا برخه له بحران سره مخ شوې ده. د مرستو بندیدل او روانې پرله پسې وچکالۍ د خوړو د مسؤلیت د پیکه کېدو لامل شوي او د افغانستان 70% کورنۍ د خوړو او نورو لومړنیو موادو د رانیولو لپاره کافي عاید نه لري. دغه وضعیت مرستندویه مؤسسې د ملګرو ملتونو د ادارو له لارې د افغان ولس لاسنیوي او تعامل ته اړې کړې. ما فکر میکنم در همچون شرایط اساس که بیشتر از نصف از جمعیت افغانستان با گرسنگی دارند است و ضرر میکنند، توقف فعالیت های مؤسسات امدادرسان و مؤسسات که میتونه در قسمت اشتغال زایی و کمک به مردم افغانستان خیلی مؤثر واقع شوه، این میتونه فاجعه بار باشه. د نړیوال بانک د راپور پر بنسټ دغه بانک هم د 2020 کال اگست میاشتې راهیسې په افغانستان کې د 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت خپلې 90 پروژې درولی دي. اقتصاد وزارت بیا له نړیوال بانک غواړي چې په افغانستان کې خپلې نیمګړې پروژې بشپړې کړي. تمویل و آغاز کار دوباره این پروژه های انکشافی می تواند سبب بهبود وضعیت اقتصادی مردم گردیده و زمینه کار را برای یک تعداد از مردم کشور مساعد سازد. در کابل یو شمیر اوسیدون که هم وای د کار د نشتوالی له امله له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. امنیت انشاءالله چې واقعا تامین دی او د اقتصادي مشکلات چې دي خلک ډېر ستونزمند دي ورسره. افغانستان فعلا 84.85% در فرق بیچارگی قرار دارد. تر دې مخکې نړیوال بانک ویلي چې تیر کلم ته پرتله د افغانستان ناخالص کورنی تولیدات ډیر راکم شوی او دغه هیواد به په روان زیږیز کال کې هم دغه کمښت تجربه کړي. درنو لیدونکو، همدې سره مل مرکې خبري ساعت پای ته ورسید، خو په تلو نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.